السلام علیکم. نن زموږ سره سیشن 3 دی. په سیشن 3 کې به موږ نوي الفاظ زده کوو. راځئ چې موږ اول په روټس یاد کړو. نن فرست نمبر دی ام بی. ام بی زموږ سره معنی ده بوت، یعنی دواړه. ام بی بوت. مونو یا مونوس معنی ده ون، یعنی یو. مونو چې کله راشي موږ ته څه مطلب الو؟ ون. مس موږ مخکې ویلو چې دا څه ته وایي؟ هیټ، یعنی نفرت. بی چې کله راشي زموږ سره په اوله کې موږ ته څه معنی الو؟ ټو، یعنی دوا. بی ټو. ګاین چې کله راشي یعنی ومن، ښځې. ګاین ښځې معنی. فولی یعنی many، زیاد. فولی زیاد. انترو هیومن یعنی انسانان. ډیکسټر رائٹ ہینڈ، خی لاس. ډیکسټر سمانه ده خی لاس. سینسټر سمانه ده لیفٹ ہینڈ، یعنی ګس لاس. گوش سمانه ده لیفٹ ہینڈ، دا هم ګس لاس ته وایي. ډرایټ هم خی لاس ته وایي، رائٹ ہینڈ. اینډروز وایي میل ته. اینډروز چې کله راشي یعنی سړی، میل. فایل چې کله راشي لاو، یعنی معنی ده لاو، یعنی محبت. فایل چې کله راشي لاو. بس راځئ زموږ سره ورډز دي او دا به موږ د روټ په مدد سره د هغې باندې سازو. ډیکسټرس څنګه چې موږ هلته وویله چې ډیکسټر رائټ هینډ ته وایي، نو دلته څه شو؟ ډیکسټرس یعنی سکلفول. هغه کس چې هغه سکلفول یعنی په لاسو کې سکلفولي هغه په کمپیوټر باندې لیکل کوي، ټایپینګ کوي، یا په پاڼه باندې لیکل کوي، یا که بل د لاسو بل څه کار کوي، نو هغه ډېر سکلفول، ډېر زر یې کوي او ډېر په ښه طریقې کوي. هغې ته څه وایي؟ ډیکسټرس یعنی سکلفول، هغه کس چې هغې څه مهارت وي. بل دی زموږ سره ام بی چې موږ هلته روټ ورډ وایو چې ام بی څه ته وایي؟ دا بوت ته وایي. نو ام بی ډیکسټرس. او ډیکسټر موږ هلته څه ویل؟ ډیکسټر څه ته وایي؟ رائټ هینډ ته وایي. نو ام بی یعنی دواړه. ام بی ډیکسټرس هغه کس ته وایي چې هغه دواړه لاس یوز کولی شي په کار کې ایکول. able to use the right and left hands equally well. هغه کس چې هغه دواړه لاس یو شان استعمالولی شي. دا نیچرلی ځینې داسې کسان چې هغه دا دواړه لاس استعمالولی شي، لیکل چې دی په دواړو لاسو یو شان کولی شي، هغې ته څه وایي؟ امبي ډیکسټرس. بل دی زموږ سره سینسټر چې مونږ څنګه په روټس ورکې وویله، سینسټر دا ګس لاس ته وایي. نو دلته معنی ده ایول، یعنی بیډ. دا چې دی بیډ کنسیډر کېږي که نه. مونږ خو په ګس لاس یا څوک خوراک کوي، مونږ ورته وایي چې دا څه ده، دا غلط. مس معنی نفرت. تروپي یعنی هیومن. میسنتروپیک هغه کس ته وایي چې هغه انسانان نه نفرت کوي، یعنی hating mankind, hating people, hating human. هغه کس چې هغه انسانانو نه نفرت کوي هغې ته میسنتروپیک وایي. انترو چې موږ ویله دا هیومن ته وایي، یعنی انسانان. فالوجي مطلب study، the study of human beings. انتروپالوجي څه؟ the study of human being. دا هغه سبجیکټ دی چې په دې کې انسانان سټډي کوي، د هغو ثقافت سټډي کوي، د هغو معاشره سټډي کوي. دې ته څه وایي؟ انتروپالوجي. ګاین چې موږ څنګه وویله ګاین ومن ته وایي، یعنی ښځې ته. کالوجي مطلب سټډي. نو څه شو؟ study of women's diseases. دا هغه فیلډ دی چې په دې کې د ښځو
بیماریان سټډي کیږي دیتا ګاینکالوجي وایي. مونو مونږ چې څنګه ورته ویله چې مونو د دې روټ ورډ دی زموږ سره 1 یعنی یو مونو او ګیم زموږ سره واده ته و زموږ مخکې ویل دي مونو ګیمینګ یعنی a system of only one marriage. هغه نظام چې په هغې کې یو واده یعنی کس چې دی هغه یو واده کوي یعنی یوه ښځه کوي هغې ته مونوګیمي. بی گیمی بی مونږ هلته معنا اخیستې وه یعنی دوه بی معنا ده دوه او ګیمي مطلب واده. نو a system of two marriages بیگیمی دا آغا رواج دے آغا نظام دے چې پدې کې خلک دوه ودونه کوي هغې ته څه وایي بیگیمی. میسوجني میس څنګه وویله میسوجني میس مطلب دی هیټ یعنی نفرت او ګاین چې دی دا څه ته وایي ومن ته وایي. میسوجني یعنی د ښځو نه نفرت د ښځو نه نفرت کول دې ته څه وایي میسوجني یعنی ښځې نه خوښول هغې ته څه وایي میسوجني. هیټ آف ومن. فولي مونږ ورته معنا وکړه مینی یعنی فولي مطلب ډېر ګیم مطلب واده. فولي ګیم a custom in which one man has many wives. دا هغه سیستم دی هغه نظام دی چې په هغې کې د یو کس ډېرې ښځې یعنې د دوو نه زیاتې یا درو نه زیاتې هغې ته څه وایي فولي ګیمینګ. یا هغه مونږ ویلی شو چې هغه کلچر چې په هغې کې یو کس زیات ودونه کولی شي هغې ته فولي ګیمینګ وایي. فیلنتروپي مونږ چې څنګه ویله چې فایل معنا ده محبت تروپي انسانان. فیلنتروپي love of mankind د انسانانو سره محبت کول دې ته څه وایي ایډروټنس مونږ هلته وویله. ایډروټنس دا سکل ته وایي هغه کس چې هغه سکلفولي د هغه لاسونه ښه کار اخیستی شي د دماغو نه کار اخیستی شي هغې ته ایډروټنس وایي. او دې ته مونږ وایس هم ویلی شو عقلمند. سکل پول پرسو ته هم مونږ ویلی شو. فولي جینیسټ مونږ چې څنګه ورته وویله چې فولي مطلب مینی او جینیسټ ومن. فولي جینیسټ هغه کس چې هغه د هغې ډېرې زیاتې ښځې. فولي جینیسټ a man with many wives هغه کس چې د هغې ډېرې زیاتې ښځې هغې ته مونږ ویلی شو فولي جینیسټ. بل دی زموږ سره فولین ډرسټ هغې ښځې ته وایي چې د هغې زیات هسبنډ یعنې زیات خاوندانې هغې ته څه وایي فولین ډرسټ. او دا په انډیا کې یو رسم دی چې په هغې کې ښځه ډېر زیات مړونه کولی شي د هغې 2 یا 15 مړونه کولی شي هغې ته څه وایي فولین ډرسټ. انترو مونږ ورته ویله چې دا هیومن ته انسانانو ته وایي انتروپالوجسټ یعنی هغه انسان چې هغه ماهره ایکسپرټي چې هغه د انتروپالوجي مطلب دا هغه کس چې هغه ماهره چې هغه د خلکو ثقافت سټډي کوي هغه سوسایټي سټډي کوي هغې ته څه وایي انتروپالوجسټ. ګاینکالوجسټ مونږ چې څنګه ورته وویله چې ګاین چې دی دا مطلب ومن. ګاینکالوجسټ هغه ښځه ډاکټره چې هغه ماهره د ښځو په علاج کې د ښځو په بیماریانو کې د فیمیل ریپروډکټیو هیلث کیسه یې هغه ماهره د ښځو چې څومره بیماریان وي
نو هغې کې څه وي په هغې کې ماهره وي یعنې فیمیل ډاکټره هغې ته څه وایي ګاینکالوجسټ. اخرنی ورډ زموږ سره فیلنتروپسټ. موږ څنګه ویلې فایل مطلب محبت او انترومین هیومن. فیلنتروپسټ هغه کس ته وایي چې هغه د انسانانو سره محبت ساتي، هغه خیر رساني خیر رسونکی او هغه په فلاح و بهبود کې صحیح هغه انګیجي، هغه دا خوښوي چې انسانانو سره څه وکړي مدد وکړي، فاینانشلی سوشلی دا څه مدد ورسره وکړي، هغه دا خوښوي چې انسان څه کړي دې ته ترقي ورکړي. نو هغې ته څه وایي فیلنتروپسټ. موږ د دې اګزامپل اخیستی شو ایدي چې و یعنی عبدالستار ایدي was a great philanthropist. موږ دا ویلی شو چې هغه ډېر ښه یو عظیم خیر رسان. دا زموږ سره سیشن 3 امید ساتم چې ستاسو به خوښ شوی وي.